بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن مې ان شاء الله موږ د فرست ایئر د بایولوژي نه په بل په نوی ټاپک باندې خبرې کوو. د ټاپک نوم زموږ سره دی Nomenclature of Enzyme یا دې ته موږ Classification of Enzyme هم ویلی شو. د Nomenclature مطلب دا دی چې زموږ سره لکه فرض کړه څه شیونه دي، هغه شیونو له خاص نوم ایښوده او بیا هغه په خاص ګروپونو کې ایښودل، دې ته موږ Nomenclature وایو. نو اوس زموږ سره چې ټوټل څومره انزایم دي، د دې انزایم به موږ کلاسیفیکیشن کوو یا به Nomenclature کوو. کلیر؟ نومنکلیچر یا کلاسیفیکیشن موږ دې لپاره کوو چې که فرض کړه موږ د انزایم سټډي کوو نو چې په اسانه بیا سټډي کولی شو. اوس یوه خبره اوس دا واورئ، زموږ سره مطلب د انزایم په مختلفو طریقو باندې کلاسیفیکیشن شوی دی. خو دا چې کوم کلاسیفیکیشن دی کې ټوټل انزایم دی زموږ سره، د دې نه علاوه که زه تاسو ته ووایم انزایم موږ سره په دې طریقه هم کلاسیفای شوي دي چې انزایم مطلب په څه شي باندې اکټ کوي، په څه شي باندې مطلب هغه عمل کوي، نو د هغې په بنیاد باندې مطلب زموږ سره د هغې کلاسیفیکیشن شوی دی. لکه زه تاسو ته مثال در کوم، لکه بالفرض که دا زموږ سره پروټین دی، نو په دې پروټین چې اوس کومه انزایم مطلب ریاکشن کې پروټین ماتوي، نو هغه انزایم ته موږ وایو پروټیز. دې ته موږ پروټیز وایو. یا لکه سپوز زموږ سره دا لیپټ دی، په لیپټ چې کومه انزایم ایکشن کوي هغې ته موږ وایو لایفیز. خو دا اوس چې زموږ سره کومه کلاسیفیکیشن دی دا اوورال مطلب زموږ سره چې څومره ټوټل انزایم دی، ټوټل انزایم مطلب په دې شپږو ګروپونو کې تقسیم کړل، په هر یو به خیري خبره کوو. اوس یوه خبره بله دا ماورئ، زموږ سره چې څومره انزایم دي دا هر انزایم په اخر کې زموږ سره ASE راځي. ASE به پکې راځي بغیر د یو څو نه. څه داسې ایکسپشنل کیسونه پکې شته چې هغې په اخر کې ASE نه راځي. لکه فرض کړه دې تاسو ګورئ پیپسین په اخر کې ASE نشته یا ټرایپسین شو، نو دا مطلب یو ایکسپشنل کیس دی. باقي چې څومره انزایم ته ویني نو هغه په اخر کې به تا ته مطلب ASE به راځي. لکه دلته وګوره لایفیز، نو دې لایفیز په اخر کې دا ASE دی که نه. که ته دې پروټیز ته وګورې، دې پروټیز په دې اخر کې زموږ سره دا ASE دی. ټیک ده، پروټیز. بهرحال یو څو انزایم شته چې هغه په اخر کې ASE نه راځي. چې زموږ سره کوم انزایم دا انزایم موږ ټوټل مطلب په شپږ ګروپونو کې تقسیم کړل. یو دی کې دی اکسیډو ریډکټیزز، دلته کې دا اس ته هر یو څه ما لګولی، نو دا ما مطلب جمع شو کړل. که دا ته درې کې نو مطلب اکسیډو ریډکټیز راځي. خو بهرحال زه اوس واپس اس لیکم چې مطلب دا جمع دی. دا یو غټ خاندان دی، په دې کې بیا ډېر شی مزید انزایمز دي. بل زموږ سره دی ټرانسفریزز، بل هایډرولیزز، دې نه علاوه بل زموږ سره دی لایزز، ټیک ده، او بل زموږ سره آیسومیریزز، او اخر کې دی لایګیزز. اوله دی اکسیډو ریډکټیزز لرا شي. اکسیډو ریډکټیزز زموږ سره داسې انزایم دي چې دا په مطلب زموږ سره په اکسیډیشن کې او په ریډکشن ریاکشن کې دوی مطلب مدد ورکوي. اوس اکسیډیشن څه شی دی او ریډکشن څه شی دی، په دې باندې ځان پوهېږئ. لکه بالفرض که دا زموږ سره یو مالیکیول دی، هر څه شی دی، که فرض کړه دې نه زموږ سره بار ته هایډروجن ووت او یا دې بار ته الکترون وځي او یا د دې سره مطلب اکسیجن میلاویږي، دا اوس اکسیجن دی. نو دې پروسس ته به موږ څه شی وایو، دې ته به موږ اکسیډیشن وایو. د دې په مقابله کې به زموږ سره ریډکشن د دې اکسیډیشن بالکل اپوزیټ دی. لکه سپوز موږ یو مالیکیول دی، د دې مالیکیول سره بالفرض کا هایډروجن ورته راځي یا دې مالیکیول ته الکترون راځي او یا مطلب د دې مالیکیول نه مطلب اکسیجن بار ته وځي، نو دې ته به موږ څه وایو، دې ته به موږ ریډکشن وایو. کلیر؟ نو اوس دا اکسیډیشن زموږ سره ریاکشن دی او دا ریډکشن هم زموږ سره ریاکشن دی. او تاسو ته ما ویلي چې د ریاکشن د تیزولو لپاره څوک انزایمز دي که نه. نو اوس هغه انزایم چې هغه زموږ سره مطلب اکسیډیشن د ریاکشن تیزوي یا ریډکشن تیزوي، نو دغې ته موږ څه وایو، دغې انزایمز دې ګروپ ته موږ وایو اکسیډو ریډکټیزز به ورته وایو. نو په دې کې بیا زموږ سره ډېر ښه انزایم دي. په دې کې زموږ سره مطلب اکسیډیزز یو انزایم دی او بل اکسیجنیزز. نو دا زموږ سره مطلب د دې غټ خاندان دا یو دوه ګروپونو مثالونه شو زموږ سره، اکسیډیز او بل زموږ سره اکسیجنیزز. سره دې نه علاوه زموږ سره بل یو انزایم دی فیروکسیډیزز. فیروکسیډیز یو بل انزایم دی چې د دې خاندان سره تعلق ساتي. ښه جناب، موږ خو په دې اکسیډو ریډکټیزز باندې پوه شو. دا هغه انزایم د هغه خاندان دی د انزایمو چې دا به زموږ سره مطلب اکسیډیشن او ریډکشن چې کوم پروسس کېږي دوی به دا مطلب سپیډ اپ کوي. د دې نه علاوه چې بل کوم زموږ سره دویم غټ خاندان دی د انزایم، د هغه نوم دی ټرانسفریزز. د ټرانسفریز دلته کې د ټرانسفر نه پکې پته لګي چې دا مطلب څه په ټرانسفر کولو کې مدد ورکوي.
نو ترانسفریز زموږ څخه داسې انزایم دي چې دا پرس که زموږ څخه یو مالیکول دی او د دې مالیکول سره چېرته یو بل ګروپ اټیچ دی، مطلب د دې مالیکول سره چې کوم زموږ سره دا مالیکول دی، د مالیکول سره چې کوم دا بل ګروپ اټیچ دی، دا پرس که ایمانو ګروپ دی یا کاربوکسایل ګروپ دی یا میتال ګروپ دی یا کاربونیل ګروپ دی. نو دلته کې به اوس دا ترانسفریز انزایم به څه کوي؟ دوی به دا کوي چې د دې مالیکول نه دا دغه درې کړي، دا ګروپ به درې کړي او چېرته بل مالیکول ته به ولیږي. لکه فرض کړه زموږ سره بل مالیکول دی، نو زموږ سره چې کوم دا دې سره اټیچ دی، دلته به زموږ سره انزایم راشي. کوم انزایم راشي؟ دا ترانسفریز انزایم چې کوم خاندان دی په دې کې به انزایم راشي. نو دې نه به فرض کړه که په دې ګروپونو کې هر یو ګروپ دی، فرض کړه زموږ سره دا ایماینو ګروپ دی، نو په دې پسې به ټرانسفر ایماینولیز راشي او دا سیز به دې ځای اندري کې او دا به چېرته بل ګروپ له ورکړي. د ټرانسفریز څه چلو کو؟ ټرانسفریز دا چلو کو چې دې کې به یو مالیکول وي، مالیکول سره به یو فنکشنل ګروپ وي، مطلب فنکشنل ګروپ دا د ایمانو ګروپ کاربوکسایل ده. نو دا انزایم به راشي د هغه د دې ګروپ مطابق به انزایم وي، ټیک ده. نو دې نه به دا سیز درېږي دا او دا به یوسي بل مالیکول له به ورکړي. ټرانسفر اف ا ګروپ فرام ون مالیکول ټو ادر، دا به د یو مالیکول نه یو ګروپ ټرانسفر کې بل مالیکول ته. نو دا زموږ سره دا ګروپونه کېدای شي. د دې زموږ سره مثالونه ډېر شي د انزایم، خو یو پکې دا یاد ساتئ چې ټرانس کاربوکسیلیز زموږ سره مطلب د ټرانسفریز یو قسم انزایم. د دې نه علاوه بیا زموږ سره اوس د هایدرولیز دی. د هایدرولیز څه مطلب دی؟ هایدرولیز تاسو هایدرولایسیس ویلی دی. هایدرولایسیس موږ څه ته وایو؟ لکه بالفرض که زموږ سره دا یو مالیکول دی او دې مالیکول سره چې کله موږ اوبه میلاو کړو، نو دې اوبو مالیکول په مدد سره به دا مالیکول ماتېږي که نه به ماتېږي؟ کلیر. نو چې دا ماتېږي دغه عمل ته موږ څه وایو؟ هایدرولایسیس. لکه فرض کړه زموږ سره اوس دا یو مالیکول دی او دا زموږ سره د بل مالیکول سره اټیچ دی. نو دا فرض کړه یو مالیکول شو که نه، د دې په منځ کې چې کوم دا بانډ دی، دا بانډ به موږ د څه په مدد سره ماتو؟ دا به موږ د اوبو په مدد سره ماتو. دا زموږ سره اوبه دي. نو دې لپاره به دا اوبه څه چلو کړي؟ اوله به دا مطلب هایدروجن پلس او او ایچ ته به واوړي که نه. نو دا هایدروجن پلس چې کوم دی دا به د یو مالیکول سره میلاو شي او دا او ایچ به د بل سره میلاو شي. دې په منځ کې دا کم بانډ دی دا مات شو. دا بانډ چې مات شو دې پراس یا د ریاکشن ته موږ څه وایو؟ دې ته موږ هایدرولایسیس وایو. نو مطلب دا بانډ چې د دې اوبو په مدد سره چا مات کړو، داسې انزایم دا ریاکشن تیز کړو، هایدرولایسیس تیز کړو که نه، هغه ته موږ هایدرولایسیس انزایم وایو. په دې کې زموږ سره ډېر شی انزایم دي، مختلف انزایم دي، ایسټریزز دی، فاسفیلیزز دی او پیپټیزز دی. دا ډیفرنٹ ټایپ اف انزایم دي چې د هایدرولایسیس سره تعلق ساتي، هایدرولایسیس خاندان سره تعلق ساتي. ښه جناب، دلته کې اوس زموږ سره دلته بل انزایم دی لایزز. لایزز زموږ سره داسې انزایم دی چې دا به فرض کړه زموږ سره یو مالیکول وي، لکه بالفرض کړه دا زموږ سره یو مالیکول دی، ټیک ده. که هر څه دی د ده نه به څه ګروپونه یا څه مالیکول درکوي. هغه ګروپونه زموږ څه څوک دي؟ لکه فرض کړه کاربن ډای اکساید H2O او NH3. نو د دې مالیکول نه به دا شی یا به دا کاربن ډای اکساید وځي یا به دا اوبه وځي او یا به دا NH3 وځي. لکه بالفرض که زموږ سره دا یو مالیکول دی، لکه دا کاربن شو، بل دا کاربن شو، داسې دا بل کاربن شو، کلیر، داسې دا کاربن شو. نو د دې کاربن او دې کاربن منځ کې څه شی؟ سنګل بانډ دی. د دې په منځ کې هم سنګل بانډ دی، د دې په منځ کې هم سنګل بانډ دی. د دې څه مطلب زه به دا ویم چې فرض کړه دې څه اوبه ورسره دي، کلیر. نو د ده نه به اوبه وځي، اوبه به دي H2 به دې درې شي، چې H2 ته درې شو یا فرض کړه NH3 ته درې شو یا CO2 درې شو، د دې په منځ کې به جوړ شي ډبل بانډ. لایزز زموږ سره داسې انزایم دي، داسې ګروپ اف انزایم دی چې په دې کې به زموږ سره یو مالیکول، هغه مالیکول هم یا کاربن ډای اکساید وباسي یا به ترې اوبه وباسي یا به ترې NH3 وباسي. چې دا یې ترې ویستو، نو چې دیو د ایستو د وجې نه به د دیو د یو کاربن او بل کاربن په منځ کې به څه شی جوړ شي؟ مطلب ډبل بانډ به جوړېږي. لنډه خبره دا ده. داسې هم کېدای شي او یا داسې هم کېدای شي چې لکه فرض کړه دا اوبه واپس ته دې سره ایډ شي یا کاربن ډای اکساید یا د NH3 واپس ته داسې ایډ شي چې دا اوس واپس ایډ شو، نو دا ډبل بانډ بیا ختم شي، کلیر. خو په کتاب کې دا ورکړی دی چې مطلب دوی به زموږ سره دا ګروپونه CO2 H2O یا NH3 د مالیکول نه وځي، چې وځي نو دوی په منځ کې به ډبل بانډ جوړ شي. دا شو زموږ سره د لایز انزایم په باره کې خبره. نو دې مثال زموږ سره دا دی ډي کاربوکسیلیزز او بل زموږ سره ډي امینیزز. دا یو دوه قسمه انزایم دي چې د دې لایزز خاندان سره تعلق ساتي. پنځم چې کوم مین ګروپ دی د انزایم هغه زموږ سره دی آیسومریزز. آیسومر تاسو پیژنئ که نه؟ آیسومر موږ څه ته وایو چې په دې کې به زموږ سره مطلب یو دوه مالیکول وي، لکه فرض کړه یو مالیکول دا دی، یو مالیکول دا دی. د دې دواړو مالیکولو مطلب جنرال چې کومه فارموله ده، امپیریکل فارموله، هغه به یو شاني، خو د دې سټرکچر فارموله به د یو بل نه بدلې. لکه فرض کړه زموږ سره دا یو مالیکول دی، د دې فارموله C6H12 او 6 دی که نه، دا زموږ سره فرض کړه شو ګلوکوز
ګلوکوز. او بل زموږ سره دا مالیکول دی د فارموله زموږ سره C6H12O6. دا څوک دی؟ دا فرکټوز دی. فرکټوز د دیو اصل کې زموږ سره سټرکچر فارموله دی بل نه بدله ده. دیو اصل کې سټرکچر فارموله دی بل نه بدله ده. اوس دا خبره واورئ لکه بالفرض که زما سره دا ګلوکوز دی، دا ګلوکوز دی. دا ګلوکوز چې مطلب موږ اوس دې فرکټوز ته اړو. څه شي ده؟ فرکټوز ته. کلیر؟ فرکټوز ته اړو. نو چې کله د ګلوکوز نه موږ فرکټوز جوړو نو کیمیکل نو جنرال فارموله خو یو شان ده، سټرکچر فارموله بدلېږي. نو دا ګلوکوز چې کله موږ فرکټوز ته اړو دا چې کوم انزایم دا ریاکشن کوي، دا کار کوي، هغه انزایم ته موږ آیسومریزز وایو. کلیر؟ واره ورته وګورئ. آیسومریز زموږ سره داسې انزایم چې دغه زموږ سره کم آیسومر چې جوړېږي، لکه دا ګلوکوز دی، دا ګلوکوز نه موږ فرکټوز جوړو. کلیر؟ دا څنګه جوړېږي په دې باندې موږ په ډیټیل خبره کړله. دیو هغه فنکشنل ګروپ بدلېږي. دا ګلوکوز او د دې فرکټوز فارموله خو دلته زموږ سره چې جنرال فارموله کومه ده هغه یو شان ده، خو چې کله ګلوکوز موږ فرکټوز ته اړو د فرکټوز جوړو نو دوی به مطلب سټرکچر فارموله کې مطلب چینج راځي. نو چې د دغه څه زموږ نور څه کار نشته، خو دومره شارټ کټ تاسو واورئ چې کله ګلوکوز فرکټوز ته موږ اړو نو مطلب دا ایسومر دی یو بل لپاره که نه، دې ته موږ ایسومرایزیشن وایو. نو دا ګلوکوز چې کله فرکټوز ته اړو دیو چې دا خو ریاکشن دی که نه، دا ریاکشن چې څوک دی هغه انزایمز ته موږ آیسومریزز وایو. په دې کې زموږ سره دا مختلف دوه قسمه انزایم مالي کړي دي، یو دی اپیمیریزز او بل دی میوټیزز. چې کوم اخرنی انزایم دی هغه لایګیزز. لایګیزز کې به داسې انزایم چې دا به زموږ سره د دوه مالیکول په منځ کې به بانډ جوړولو کې مدد وکوي. لکه فرض کړئ یو مالیکول دا دی، یو مالیکول دا دی، دوی چې په منځ کې دا کوم بانډ جوړېږي، دا بانډ جوړولو کې چې کوم انزایم مدد ورکوي هغه انزایم ته موږ څه وایو؟ لایګیزز. که زه تاسو له مثال درکوم لکه بالفرض که زموږ سره چې کوم ډي ان اے ده، ټیک ده، په ډي ان اے کې فرض کړه زموږ سره یو نیوکلیوټاید دی، دا بل نیوکلیوټاید دی، دوی په منځ کې دا بانډ شته، او دا فرض کړه بل نیوکلیوټاید دی، دا زموږ سره فرض کړه یو درې نیوکلیوټاید شي، دې سایډ ته هم زموږ سره یو درې نیوکلیوټاید دي. ها اوس دا خبر یاد ساته چې کله دا د نیوکلیوټاید دا چین او د دې نیوکلیوټاید دا چین د دې په منځ کې دا کیپ دی که نه، دا مطلب بلاحال غواړي چې دا یو مطلب اوږد چین جوړ شي. نو دې چین جوړولو لپاره به دا چې کوم چین دی دا چین 1 او دا چین 2 دوی په منځ کې څه جوړوي؟ بانډ به جوړوي. دا بانډ به جوړېږي. ټیک ده؟ دا بانډ چا جوړ کړو؟ دا لایګیز انزایم جوړ کړو. د دې مثال زموږ سره دی ډي ان اے لایګیزز. دا ډي ان اے لایګیز دا دی، په ډي ان اے کې مطلب یو د نیوکلیوټاید چین او بل نیوکلیوټاید چین وي، د دې په منځ کې چې کوم ګیپ وي هغه ګیپ فیل کول غواړي، پوره کول غواړي. نو د هغو په منځ کې بیا به د یو چین او بل چین په منځ کې بانډ جوړول غواړي که نه، بانډ. دا بانډ چې څوک جوړوي هغه انزایم ته موږ لایګیزز وایو. او دا خو یو غټ فیم دی، غټ خاندان دی. مثال څوک دی؟ ډي ان اے لایګیز. دا شو زموږ سره نننی ټاپک د نامنکلیچر اف انزایم په باره کې. نو زه امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شوي. انشاءالله بیا به ملاقات کیږي. تھینک یو. الله حافظ.